خان بابا یو مولانا صاحب سوال جواب را لګلې ده چې دا قوم پرستی حرام ده نو دې په خپل تاسو وایو څه جواب ورکوئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مولانا صاحب سویل دي چې را قوم پرستی حرام ده نو زما په خیال چې مولانا صاحب ټیک وای چې قوم پرستی حرام ده خو قوم پرستی ست وای او کامپالی څه شی ده په دې کې زما په خیال کې فرق وشي نو اسانه وشي دې لپاره زما په خیال قرآن حدیث په خاصه توګه کتاب المناقب د دې لوست وشي په غور سره نو اسانه وشي خو خیر دوی نه مزه یو زبم یو پښتنو کوم چې را کله مشرف زندیک چې دی نو هغه دلته به د پاکستان کې غږ پورته کړو چې سب سے پہلے پاکستان نو څومره علما کرام هغه دا باغیان شیو چې یاره چې دی نو دا خو ملک پرستی ده د اسلام په سب سے پہلے اسلام پکار دی د اسلام په نوم دا ملک چې دی نو دلته خو سب سے پہلے اسلام پکار دی هغه د سب سے پہلے پاکستان چغې والی او دی بوتا واوا خان وی نو دا خو هم زما په خیال چې سوچ پکار دی ګورئ مسله دا ده چې مونږ د خپلې خوښۍ هغه دغه روچتو کچرتا یو اسلام کی کتھن کمپال کمپالی دا بالکل منع نه ده د قوم خدمت او د خیګړه د قوم سره د هغې د اتفاق د پاره کار دا کتن منع نه ده خو څوک هم دانش ویلې په اسلام کې دننه چې څوک مسلمان دن چې سب سے پہلے قوم یا سب سے پہلے ملک یا سب سے پہلے پاکستان نو هغه ټیم پته نه لګي چې دی مولیانو لسه چل شوی او چیرا اوس کو مونږ چې دی لګیا یو خپل پختون قوم د یووالي امن او پرمختګ ته رفتہ بتلو کوشش کوو د امن خبرې کوو د اتفاق خبرې کوو د تړون خبرې کوو نو د بیل وجود د بقا خبرې کوو د هغه د حق خبرې کوو نو دا څنګه حرام شو کچرته یو کس زما د ملک په نوم باندې هغه زما په وسایلو قابض دی زما په دغه قابض دی زما بیل وجود ختموي نو هغه حرام نه دی نو بد مرغه دا دی خبرو تم چې دی نو دی مولانا صاحب ته خیال کول پکار دی چې یو خو مسله دا ده چې کامپالۍ کې او قوم پرستۍ کې ډېر فرق دی قوم پرستۍ زما په خیال د سره شته نه نن سبا ټول د بل قوم حق منی ټول د بل د حقوق منی ما خو به سوکوي چې یاره د خپل قوم دپاره بیا کېدای شي چې پنجاب ته قوم پرست وې یا د کم چې دی دغه ته دغه وې نو دا سیزونه به تاسو ته چې بیا اسانه شي نو ښه به دی چې مونږ چې دی نو د سمې خبرو کړو دا به ډېره ښه وي د کم چې زمونږ د علم مطابق خبرې دي د پوهې مطابق خبرې دي د معلوماتو مطابق خبرې دي نو پکار دی چې هغه په اخلاص سره وکړو مونږه نو قدیم مولانا صاحب کتاب المناقب لوستے وې قرآن صحیح لوستے وې مسله دا ده چې مونږ خو تش بس لکه دا په هر سیز کې مونږ ګوټه کړې ده نه د قرآن په ترجمې سره په خپله مونږ ترجمه نه ده کړې ده قرآن یا خو مې د چا به دغه د چا مراشوته کړې ده نه مو چې دی نو حدیث باندې غور کړی دی منطقي دغه ته موړی دی نه مو چې دی که چېرته کتاب المناقب هم دی لوستی وی که نه نو داسې خبرې به نه کولې خو بیا هم زمونږ خو خیر کم از کم ګوره مونږ د مشرف په دور کې راپاسېدو او غږ مو پورته کړو چې یاره سب سے پہلے اسلام خو کېدای شي پاکستان نشي کېدی ممکن نه ده هغه ټیم د هغه زندګ په دغه باندې دا خلک ولې نه راپاسېدل چې هغه چې دی نو د اسلام نه مخکې چې دی نو دغه کوم ملک نو که چېرته دوی د خپلې تنخواه دپاره او دغه دپاره چې دی مراتو دپاره د سب سے پہلے پاکستان په چغې باندې چپ پاتې کېدای شي نو دا بیا منافق خو کېدای شي زما په خیال مسلمان ډېر لرې خبره ده نو که ما دوی ته بیا منافق وې دوی به ډېر خپه شي خو زه ورته نشم ویلې او خو بس هغه د خپل قوم
د یووالي امن او پرمختګ د لپاره کار کوو نه مو د بل قوم د سره د زیاتی سره دغه شته مونږ وایو خیر دی که زمونږ لس حق کیږي زمونږ د قوم نه هدي راکی د بل حق نه غواړو د بل حق چې دی نو د هغې سره مونږ د هر چا مونږ د اولنی حق خبره کوو نو ښه به دی چې زمونږ دا سوچ په طریقې سره واوریدلی شي ولوستلی شي مونږ سره کینی خلک نو زما یقین دی چې هغوی به چې دی نو دا به دې ته به چرې کوم پرستی ونه وایي بلکې دا د قوم مینه ده دا د قوم سره چې دی نو د قوم د یووالي دپاره کار کول د هغې د اتفاق دپاره د امن دپاره پرمختګ دپاره د هغې د حقوقو دپاره کار کول چې دي د کتن چې دی نو دا حرام نه دي دا قوم پرستی نه ده دا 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 خدمت دی او دا خدمت چې دی پکار دی چې هر د هر قوم کس ته پکار دی چې خو دومره یاد ساتئ چې د خپلو حقوقو د خپل دایرې دننه نو انشاءالله چې دا به چې دی نو په هغه جهان کې د دوی پکار راځي د دوی دپاره به د عذاب سبب نه جوړیږي مننه الله مخار لره